سنه ودي مخامخ کل صوت راشه نو دمر زمنا پروگرام خون بدا خیره پوری پاتیش ادا سی مخ کی کم زین خالی فل دلت راشه وس د شعر او ادب یو داسې نوم چې نور په کوته نه پټیږي خاغلی اقبال شاکر صاحب د پښتونخوا نه چې د نر او د بر یو نماینده شاعر دی نو په ډېر احترام او په ډېر درناوي خپل مشر خاغلی اقبال شاکر صاحب ته خاص کوم چې هغوی راشي او ستاسو ته خپل کلامونه وړاندې کوي او تاسو ته خپلې خبرې وکړي خاغلی اقبال شاکر بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله بقدر حسنه وجماله دير محترم صدر مشاعرہ مشتاق مستخیل سے پریزیڈیم کے ناس کو زمام الگرو شاعران و پروفیسران و صاحبان او دا خادق زو پختنو السلام علیکم د ټولو ناول خز هیدر خان تا او داغه د ټول ټیم تا او د ملګرو تا او داغه دی فکری حسی تا ډیر زیات درناوی لرم چې دغه د پختو په نوم باندې او دغه د پختو شاعرۍ په نوم باندې دومره معتبر معتبر خلق دمر زوانان دمر خیسته خیسته خلق دلتا راغون کل او دلتا یوا مشاعره هم شوا خو بلکی یو مکالمه شوا په دې شعرونو کې مونږ د خپلو مسلو متعلق خبرې واورېدې د احسان دغه د موټر سایکل نظم او دغه د پلار د تربیت نظم دغه د خاطر سے د حاکم او د عدالت او د قاضی په منځ کې چې کوم رشتہ شوی دا په دې کې موږ د خپل ټول وطن سیاسيات او معاشيات او سماجيات او ټول هر څه ډیسکس کړو او دا ډیر زیاته ده خوشاله خبره ده شعر ویل زما شعر نیمو ما خو یو خبره دلته کول غواړم حیدر خان یو پولیټیکل ورکر دی یو سوشل ورکر دی او دا هغه د باډی لینګویج نه دا پته لګي چې دا سړی څه کول غواړي دا هغه د سکول دا پرانستا د ایګلز سکول دا هغه د سیاسي هلی زلی منډی ترنی په دې تیر الیکشن کې نو دا سی ښکاری چې په دې پښتون بچی کې ډیر غټ قوت موجود دی او ا پوتنشل په کشته چې د خپل قام د پاره سو کی نو زما یو تجویز دی او هغه دا چې ګوره دو خبرې که زمونږ نه اخوا شوې نو بیا مونږ هیڅ هم نه یو زمونږ اسلام او یو زمونږ پښتو نو اسلام خو شکر الحمدلله غټ غټ مدرسې او جمعتونه او غټ غټ لاؤډ سپیکر یې لګېدلې دي شکر الحمدلله په هر جمعت کې لکه دغه طرف نه انشاءالله څه خطر نشته خطر مونږ ته د دې بل طرف نه ده زما په جمعات باندې زما په اجره باندې زما په سماجیاتو باندې زما په ناسته ولاړ باندې ګوره یو یلغار جوړ دی نو دا به مونږ څنګه بچ کوو دا غي د پاره زما خیال دار او دا خبر مونږ هر ځای کوو تبلیغیان حضرات یو خبره کوي چې یو خبره ډیره ډیره کوي نو هغه به خلکو زلونو ته هم کوزه شي او ستاسو زلونو ته به هم کوزه شي نو دا خبره زه خپل زړه ته د کوزېدو لپاره کوم چې مونږ د خپلې ژبې سره مینه کول پکار دي د ایګلز دا سکول چې دی زما خواه دادا زما خواهش داده زما تجویز داده زمون رور ده کشرم ده او صلاحیت پا کشتا دلتا دیر خکولی خکولی تصویرو هم لگی دیلی و دیر خکولی خکولی کوٹیشن زم لگی دیلی دی او زمون ده قامی ضرورت تول سلوگن دلتا لگی دیلی دی نو زما حیدر خان تدا خواسته که بدغ تصویرو نو کی چرتا ده خوشحال بابا یو تصویرو لگی ده رحمان بابا یو تصویر پکو لگی د خوشحال بابا یو شعر کا اسمان دې د زمری په خوله کې ورکا د زمری په خوله کې مبرک د همت کدا یو شعر د کوټیشن د پاره د توله غولې شي د شان تا کوې مکر د بل سړي په لار کې چرستا به د کوې په غاړه لار شي
د رحمان بابا دا یو شعر په جوړی کلی شي نو زما لګتل ته به د سړی سترګې هم خوږیږي او د خلکو ته به د اپنائیت احساس کیږي چې زما ملی اتلان زما مشاهیر او زما مفکرین دلته کې یادیږي. بلکې فرض کړه دا سکول ماته پوره پته نشته چې د سویم پورې دی کې یو سپیشل د پښتو کلاس پکې دی کیږي. زمونږ د بچونه زما یو ورور دی په کراچۍ کې، دا خبره زه هر ځای کوم. زه ځل تللی وم، د هغه زما وریری دي چې را لوی شوي دي، په شپږم اووه ماتم کې سبق وایي. نو زه ناست وم چې زه ورسېدم هغوی د سکول نه راغلې. تپوس مې ترې وکړو، مې بچې په سکول کې درته څه سبق درته وایي؟ وی بس اردو راته وایي او انګریزي راته وایي او سندي راته وایي او فزیکس کیمستري راته وایي. مې پښتو مې پښتو مښتو پکې نشته، نو مې پښتو دلی درځي ویاو راځي دا نه پښتو. مې پېزوان څه ته وایي؟ پېزوان پېژنې؟ هغه ورندار ته راپورې وخندل. ما ته یې وی پېزوان پرېږده، وی د پوزې ته پوز دی. هغه پوز نه پېژنې او ته ورته وایي چې پېزوان کم یو دی. نو زمونږ ګوره لاسیز روان دی، دلته د پښتو سپیشل کلاسز هم په دې طرف باندې. د پښتو ډېر نیم شاین صاحب د پښتو پروفیسر دی. زه ځان افر کوم اوبه به خپلې څکم، دلته به کلیږي زما یاري دوستي هم شته، خپل خپلوان مې هم شته، ډوډۍ به خپله خورم. او په هفته کې چېرته نیمه ګنټه دې ماشومانو سره په پښتو ژبه کې خبرې کول، دا لیپ پیتې ورته خول، دا غوږونه سترګې پوزه ورته خول. نو انشاءالله چې دا شي به ډېره زیاته خوند وکړي. د دې سکول هغه کریډیبلټي په بدې خام کې د پښتنو په کلي کې، د پښتنو د کلي په منځ کې چې په یو سکول کې پښتو نه وي، نو هغه به څنګه سکول وي؟ نو بهر حال که زما په خبرو کې لږه شرطه سختي راغلي، نو زه ډېره زیاته بخښنه غواړم.